ما ودون قيم قسم يجو كتا خوش علي بس فرق من يدل بس الوخ خبا خبا الله فزاد في لك قسم يجل الوخ خبا خبا خوش علي مجد الرالي او نمي رجت اواخ وردل يو انساني رجت بعد ديما وقوله اجي سپتا سو دکم زه یوسف خان د کله وجی ها سمسله تاسو ته وسه وری به مونږ دی نو مسلا وړم دی اوس د درک مرک نه لګی نه را کړ سو شیشه میشه شته نه پکې مکه شته ما شه د لاسم تک جو نو ګور کې مون بدل لې و دا غره دوه دوه سو وسل نه سم کوړ ورو دی په ځای غریب په پټه کوم غریب یاد تر اوس کې وجی تاسو دوه دوه سو پوڑا راوړای تاسو جی او سلو سار او سلو ما خام دی کله کله پکې سلو هم نشي ودا سلو روم بس خوشحالی بس اسال واخ واخ بعد انا بزاد في لك اسال وجد اروح واخ في خوش علي مجد علي قبل ما يرجع واخ ورد لي يوم ثاني رجع بعد دي ما هو بقول لو مجد واخ لا بقول لي بس اروح ده لو مين بقى ده كيف استراتي بجار كده لا كاش في تو واخ لا شو جوني كيف بروتي اغویم کمزوری غریبانا دیر دیر کمزوری دی او جی ما ہوتا اس تو بھی کنا چاہیم او کور والا دیسے بیمارا دا ارے شکر بیمارا دا جی نو علاج سنگا چلی نو بس علاج ستنی ورطا مشورو کری دیا کاری اسپتال کی ورطا میاش با دیا ستن ورکی دا پرے پنا ہوا با او دا سی رنجی بی رنجی والا بیا مونگر آوال سی بولے مولے جا والا مونگر آوال او دورا زیتا سوچوائے لکا دو سو رکوڑا سی رکوڑا منو بیا خدا سبزی مبزی دا خوام نکی گی دا نکی گی جی سبزی ما خود تاوش تو تیر اکا خبر اکانا چی سبزی دا سی رنگا نپا خود کٹوے مٹوے بھی دا جی نو گران اگرانی دا نو دسی دا اتیو سن رو پوچیب سو تسڑے ناسی دو سر ناگی کیو کٹوے سا پا خود یہ کٹوے نپا کی دا غدا کلی خلق چا تا سبزی مبزی دان لوالی نمانا موالی کنی بس اللہ سرید بس راکی